نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده د داسې یو بهترین او د داسې یو عظیم شان صورت وظیفه ده چې دغه صورت ماشومانو له مرځي دغه صورت مشرانو له مرځي نارینه له ورځي او دغه رنګې زنانو له هم ورځي ډیر زیات آسان صورت دی په جواب باندې محترم ارسو کې ویلی شي او د مانځه په هر رکعت کې موږ دا وایو دومره فضیلت الله ورکړی چې د مانځه په هر رکعت کې محترم موږ دا صورت وایو او بیا هم به څوک تنګېږي نه دا صورت به چا کړی که به نه یې کړی چې یو قصه ته یې پیره وکړي دوه درې پیرې وکړي سړی به تنګېږي خو په دې باندې سره څوک تنګ نه شو یار سره محترم استاد څومره حاجات دي څومره ستاسو مسایل دي د ټولو دپاره تاسو د صورت فاتحې دا وظیفه وکئ انشاءالله العزیز به تماشه کوئ الله پاک به ستاسو هر قسم حاجت دا پوره کړي الله پاک به ستاسو هر قسم مشکل دا به ختم کړي دغه رنګه محترمو څونه بیمارانې دي یا څومره بیمارۍ دي د تمامو بیماریانو حل دا په صورت فاتحه کې دا شته دی نو که موږ په اخلاص باندې د زړه په صدق باندې دا وظیفه شروع کړو انشاءالله العزیز الله پاک به تمام بیمارانو ته شفای عاجله مستمره دا ورکړي دې ته محترمو صورت الشفا هم ویل کېږي ستا حاجت دی نه پوره کېږي د فاتحې دا وظیفه وکړه تماشه کوه چې ولې نه پوره کېږي دغه رنګې ستا مشکل دی سر ته نه رسېږي ناممکن دی ته راوایي چې دا نه کېږي چې نه کېږي انشاءالله العزیز سورت فاتحې باندې به الله پاک ضرور کوي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی محترم مسلمانانو نن چې کومه زموږ وظیفه ده ډیره زیاته بهترین او ډیره زیاته رکمال وظیفه ده بس د سورت فاتحې دا وظیفه ده او تاسو به د ترتیب او طریقه کار باندې ووایئ انشاءالله العزیز ګارنټي زه درکوم الله پاک به ستاسو تمام کارونه دا به سرته ورسېږي دعا وکړئ الله پاک څومره مسافران دي د هغوی په خپل وطن باندې د خیر سبب وکړي په خپل وطن کې له روزي ورکړي الله پاک څومره کسان دي دا وظیفه ګوري یا نه ګوري د هغوی څومره حاجات دي الله پاک پوره کړي الله پاک څومره کسان د هغوی مشکلات دي دا مشکلات الله ختم کړي الله پاک څومره مشکلات د چاوي تمام مشکلات دا ورله ختم کړي نن چې محترمو زمونږ کومه وظیفه ده د سورت فاتحې وظیفه ده سورت فاتحه ورسره دا سورتونه به د ترتیب باندې ووایئ انشاءالله العزیز هر قسم حاجت به دې پوره شي څونه مشکلات دي هر قسم مشکلات به دي دا ختم شي ځکه سورت فاتحه الله پاک نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکړې وه دا بل چاته محترمو نه ورکړې ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم الله پاک نبی کریم علیه الصلاة والسلام ته چې ما تعالی سورۃ فاتحه درکړله بل چاته نه ورکړې محترمو که موږ په سورۃ الفاتحه باندې خپل حاجات دا پوره کول غواړو په دې باندې خپل مشکلات دا حل کول غواړو انشاءالله العزیز الله پاک به ستاسو تمام حاجات پوره کړي الله پاک به ستاسو تمام مشکلات محترمو دا ختم کړي دغه رنګه دې سره سره څونه بیماران دي هر قسم بیمار شي په کوم ځای کې پروت دی هسپتال کې کور کې په کوم ځای کې مې بس تاسو سورۃ فاتحه په ترتیب باندې ووایئ او اوبه باندې دم کوئ او بیا دا مریض ته ورکوئ انشاءالله العزیز الله پاک پکې شفا محترمو ته ضرور راځي زموږ دا سرونه شته راز خویندې دي د هغوی داسې حاجات دي چې هغه بهي ناممکن دي هغوی راوایي چې هلکه زموږ د حاجات سره پوره کېږي نه یار بلکل ناامیده شوي دي نو مایوسي ګناه ده الله وایي لا تقنطوا من رحمت الله تاسو د الله پاک د رحمت نه مایوسه کېږئ مو نو مایوسه کېږئ مو انشاءالله العزیز الله پاک به ډېر زیات بهتر کړي محترم وظیفې ترتیب او طریقه کار ډېر زیات اسان دی که تاسو را وظیفه کول غواړئ نو تاسو را څه وکړئ چې درود ابراهیم به یو شپېرې ووایئ بیا به د هغې نه بعد تاسو 140 پېرې سورت فاتحه ووایئ او بیا به د هغې نه بعد تاسو سورت الکافرون
او قل هو الله احد او سورة الفلق مطلب قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس سلو سورتنا دا به یو سلوه پری وای مطلب بده شي تاسو به شروع چوي قل یا ایها الکافرون ولې ویلي اور بسې به سورۃ الاخلاص وي اور بسې به سورۃ الفلق وي اور بسې به سورۃ الناس وي دا به یو پیر شي بیا لسی سورۃ الکافرون بیا سورۃ الاخلاص بیا سورۃ الفلق بیا سورۃ الناس دا دو پیر شي په دې ترتیب باندې به ځان غنوي او بیا دغه نه بعد تاسو یو شپری درود شریف او بیا دغه نه بعد دعا وکړئ ان شاء الله عزیز ان شاء الله الله پاک استاد هر قسم حاجات پوره کړي هر قسم مشکلات به ختم کړي کوشش وکړئ محترمو دا وظیفه به خپل مو کوي ملګرو سلام شیر کړئ الله پاک مو ان شاء الله آباد ساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته